špiedai vidai zurta zarama užkirta tavo maliapą, ką padėsi zvanį kemarą sakė. Mažzauku jau vas manęs ta. Na, da margų mar nedė. Na, da kušalai. Na, da kušalai. Mumar dė, tai. Sėda jau kušalai ūkį. Zamad morakė, dėbačiai farja dumbra uola. Čia gariba pa salgų, salgų žari. यो मोर दप दुनिया के चिजल गए पेरा टूलीगी औज़ बिल्लाहि मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शुरू पर आमद अल्लाह शबखुन को मेहरबान दे ग्रालु को तुनगो काशिफलिनन मदस सेंटर के वलार दे दयो बेवसा दयो गरीब فاملی اواز تاسو ته دی ګرانو غتونکو دغه خوا کې راشه سره چې کومه فاملی ولاړه ده کویټه نه راغلی دي په خبر ته راغلی دي یاره مال بکارو چې زه کویټه ته ورغلی او د هر پښتون اواز چت کم خو دې اوس به خبر ته راغلی دي او خاص تر مال راغماتې کاشف به تاسو چرته پات کېږي چې مونږ درشو زمونږ سم مسله ده مو الله دې رحم وکي مو راځي مدد سنټر ته راځي مدد سنٹر کے بے انشاءاللہ دا غریبانان او یتیمانان او بے وس او بے کور خلپ آواز دا ہم اچھتوں دا میں پختنوں سر وعدہ دا چھے زماکار پہ انسانیت تے زماکار دا دا سخل کو دا پار آواز دو چھتا ولی نور تاسو زما تکلر اور یان جی زما پختانر اور یان خاص تر زما خویندی میں دی چھے کم اور سیز دی ما گوری ما سر نا ما سر مرستاون مکوئی چھے کم نمبر چلی گی دا بدا دی لالا نمبری پدغه نمبر برابر تاسو ساتي زګه چې د یو مور سترګو کې وخ پاکول دي د یو پلاس سترګو کې وخ پاکول دي او د یو زوی ژوند بچ کول دي دا کویټه نه راغلي دي د دې ماشوم د وینې بيماري ده بدن وینې نه جوړي نو اول بدی لالا سره خبر کوم زګه چې بچي بچي هي قربان دا بچي ډیر د سختي لالا مجرات هم غواړم پکار مالو چې زه درغلې و تاسو ما سره رابطه ساتلې و زه کویټه ته درغلې و خو تاسو به خبر ته راغلي او ما د پار راغلی یم دغه موی چې مونږ د پار आवाज وشت کا زما دغه کیمرا او مایک تا د پار آن دی سبب غواړي زه دا وین ما زویت کبل یو نیمه میاس کی زدا وین نه جوړی پیدا سوال نو د تیز خبره کول علا چې ټول دی اوري نو د وین نه جوړی پیدا سوال لات په کوټ کې مسو ډاکټر اند ښکار بیا دغه پستن هم بیا مزلاړو کراچی ته علا تم د بون میرو ټیسټ هغه مروکه هغه سی رزلټ شالی نو بیا دوباره بیا کراچی ته ورول ټیسټ هغه سی مروکه غوره ډاکټر راته ویل دی سیوای ترانسپلانټ بل یو علاج نست ترانسپلانټ باندې کچیر د د ورور یا د خور مغه میچنګ سره وسی نو په هغه باندې بیا 40 35 40 لاکو په خرڅ راځي او که چیرې دغه میچنګ نه وسو پر میچنګ نه وسو بیا کم سے کم 70 لاکھ روپے بدا من خرچ راضی نو بس پدی وج مجبور سمتا تر عالم سړی دما आवाज مسلمانانو ور رسیږي دا لا خپل کار روزگار سکے ز خپل یو ریټایر پولیس ملازم يم ما پولیس ډپارټمنټ کې او ما 35 کال د عوام خدمت کړی دی نو مت پدی جړه ناراضی شه دا مړ به ولی شي مړ مړ خو به ټول لیکن د دې په دا کم هم مر باندې مات جړه راځي چې زه عمر شې دې دا د مرګ عمر نه ده دا خوشاله دا خوشاله عمر دې دې چې دا یو خوشالي وکي دې ورونو ویل وای هغه مای موږ خپل بډو کې وباسو خود د ژوند به بچ کو ما مې په درې سلور بډو کو باندې د ژوند نه پچ کی دا 70 لاکھ روپے 40 لاکھ روپے بډو کې به 5 لاکھ روپے باندې به خرچ تر 5 لاکھ خو د دې نه خو سیوا نه خرچي 3-4 لاکھ روپے سبا موږ 5 یا 10 20 لاکھ روپے باندې زموږ یو کار نه کی نو به دی وج یو په دې ورځ خپل مور ته ویل وای خدای به څنګه ته مر ظالمي سی ما خو تر اوسه ځواني نه دلدلې ما خو ځواني خو نه دلدلې په دې عمر کې به ما ته
څنګه خدای پاک ماته مرګ راکړي؟ صبر صبر ګرانو ګدونکو، پولیس ډپارټمنټ ډپټي کړی دی، پولیس ډپارټمنټ کې اوس ډېر شوی دی، خو دا بچی بیمار دی، د خپل بچی دپاره د سکرین مخ ته راغلو اواز اوچتې مور جانې وایه بس دغه مین مسلمانان ډېر دی په دې دنیا باندې، الله پاک دې ټول عمر خوشحال لري که زما د زوی سره مدد وکړي، موږ ډېر غریبانان یو، د بل د کرایې په ځای کې پراته وي، زما د زوی ورته علاج به کوي، نازکه ځوانۍ باندې دی، ورته یو وس موږ نه رسېږي، دا مستې تر مرګه دغه دوایو ته ته کوکه که د بار ملک خلک دي، د بار هم اوس موږ وروڼه خوندې ډېر دي، که په پاکستان کې دي، د دې ستا یو مشر، بل ستا هم دون عمر نه دی، هغه هم د بل غلام دی، یو ور په یو دغه زموږ نسته، دغه زوی ما دی ورته، بس ما ته دا د زوی زندګي بچ دی، زه نور هېڅ نه غواړم، ټول ژوند به زه تی ته دعا وکوم. ګرانو کتونکو، دغه مور جڑا لري سترګو کې وای چې را زما د زوی زندگی به کار ده، دا بچي څومره خوږي نه سالر سچ دی، خو بچای دی، بچای سي زیات د دنیا ارس د انسان په دی، دا بچانو لوي ولګ نه په ډوډۍ نه په شپه پوهېږو نه په ورځ کې سټې ماښام ځو سټې سار سو، ولګ نه د چای راوړي، هغه دغه پرتی ښه ډوډۍ راوړي، د ده نه جوړۍ موږ اورېدلی دی، ټول په سرو اوښکو ناستې زیاته، د شپې دی ویدی زه ورته زاړم، اوښکې ورته ته هم بالا پاکه په داسې ځوانې کې مه راڅخې، موږ څه وکړو، یو وس به نشته ګرانو کتونکو، مورکۍ وي موږ څه وکړو، زموږ وس نشته، خاص تر زه د کویټه پښتنو ته ویم، تکړه خلک دي، پښتانه خلک دي، هغې ته ویم د یو انسان ژوند بچ کول د ټول انسانیت ژوند بچ کول دی، یو انسان سر ودرېدل د ټول انسانیت سر ودرېدل دي، هر چا له پکار دي یار چې اوس دې سر ودرېږي، ځکه چې لس لک روپو خبره نه ده، د شل لک روپو خبره نه ده، دلته خبر راځي، د اویا لک روپو خبر راځي، ستر لک روپو خبر راځي، چې موږ پښتانه پنځه پنځه روپیا هم ایز پیسو وکړو دې لالا تا، نو انشاءالله د دې بچی ژوند به بش شي، هغه یو روپۍ، هغه دوه روپۍ، هغه درې روپۍ، هغه پنځه روپۍ به هغه دنیا کې زموږ بخه راشي، مورکۍ داسې به نه پاتې کېږي، ښه الله مو عزت وکړه، زه به ټول عمر ته ایسته دعاوې کوم، الله پاک دې په خپلو بچانو در سړي ارمانو بس، چې زما له بچانو سره ښه کوي، چې زما زوی څوک یاد کړي، الله دې هغه یاد کړي، الله دې په دې جانم شور سره وکړي، په هغه جان کې الله دې په دواړو جانو آباد کامیاب لري، زما د زوی زندگی مو په کار ده، بل یو شی نه غواړم، د زوی زندگی دې په کار، زوی زندگی مو په کار ده، زه دغه راغلی یم، د الله مدد مو راخستې دې ستې ساره، تی ته راغلی یم، تی به له ما سره مدد کوي، زما ټول وروڼه یاست، کار ځای دې له ما سره دې مدد وکړي، زما د خدای د قرآن په خاطر باندې، زما د زوی سره زما د زوی علاج ضروري دی، ډېر په نازکه ځواني کې دی، الله به خیر کوي ګرانو کتونکو، منم چې بیماری ده، دا بیماری د الله د سیټ راشي په انسان باندې، خو انسان ډیر زیات کمزور دی، بې وسه سړی باندې چې بیماری راشي، نو هغه بیا خامخا بلته وایي چې یاره زما دا بچی بیمار دی، سره څه کول پکار دي، زما د دې مورکۍ دغه جڑا نه بندیږي، زما د مورکۍ دې بچی فریاد دومره واله چې هغه غریب په سلګو سلګو جاړي، زما دا لالا د خپل بچی دومره غم والو چې دې په سلګو سلګو جاړي، الله پاک دې چاته هم د خپل اولاد تکلیف نه کوي، ځکه چې اولاد ډیر خوږي، الله پاک دې د سر زموږ د سر دشمن نه هم د اولاد تکلیف نه کوي، ځکه چې زما خپل یو لور ده یار، انا بیا کاشف چې لږه بیمار شي کنه، نو قسم پخته لګلی ونیانو غوندې زه هغې ته ګورم، راو ګورم زم الله مکه چل پیونه شي، خو دلته بیا دې د وینې بیمار دی، بدن وینه نه جوړی او تکلیف کې ډیر دی، ترانه تورغلی وای وای دغه کته به مسبل دغه بالکل دغه زندګی خطر دی، سې دای به زین مرید د اتبې سفر مو ژوند سم کې امه دی، اوسې دلته ته به ما دلې د ته ګول یور کولې مال سې ته و مدرسې مړ نه سې، الله دې بچی مو جانې، بچی زندگی دی پکار ده، وو ژوند دی پکار دی، وو خود ما پکار دی، څومره تکلیف دی، ډیر تکلیف دی، څه څه تکلیف دی درته وایه بچی،
هره ورځ مو ته بوی دا زما مور دلته پریشان راته ناست ای راته ژاړي نو مال چیرې دا خوند راکړي زما مور ماته ناست ای ژاړي نو دې بیمارۍ کې به تا څه څه چلګیږي دا بیماری ډېر تکلیفنه راکړې دی وجود دردونه کوي او تکلیف ډېر دی او مورجانې څه څه تکلیف پدل ای ګوره داسې وسیم خولې کې داسې وینې دا دې راغلي دي کله د دوه خولې ته موږ ګور رنګ یې تک ژاړي وچ د ډوډۍ هر څه ځین پاتې دي خوراک نه کوي سم د انسانو له صحتمند ده بس اچانک داسې کله په دا وجود یې تور تور نشانونه ښکاره سي موږ وایو اوس به راسه مړ سي اوس به مړ سي ډاکټرانو ویل دا که ته به اوس به بیا خامخا دا مري اوس د دغه په ځای په انتظار یې دی به اوس مړ سي سهار به مړ سي ماښام به مړ سي او د یو پولیس مورجان دی یو پولیس کور والا یا پولیس کور والا چې ټول مری خدمت کړی دی د پاکستان د عوام کا پولیس ډپارټمنټ تاسو له لاس درنه کوم مورجانې یو څو کوم زموږ مدد نه کوي پولیس ډپارټمنټ در سره ونه درېدو یو ویل پنه دی کا تاسو پین د سکال مهنت کړی دی دغه خدمت ته کړی دی او څوک نشه چې تاسو له لاس در کی هیڅ څوک نه سال تاسې سو کوی نو بل ته زشت شرات تاسو خو مشران شته غنا اس اس بي سيپ د بدی ویلو اي جي سيپ د بي ویلو چاته بدی ریکوست کړو چې زما دا بچي مری او ما 35 سال مهنت کړې ده ما 35 سال خدمت کړې ده د دې بچي لپاره بدی ورته ویلو غنا غن زم مایوس يم سي زم مایوس نه ویل ته نراتلم او تل نمبر وایا 0332 80 97 0333 27 33 163 یو ځل بیا وایا دا نمبر 0332 80 97 0333 27 33 163 یا 63 دا ایزی پیسا اکاؤنٹ نمبر ایزی پیسا اکاؤنٹ نمبر دے گرانو گدون گدا کمی کانٹیک نمبر چلی گدا ایزی پیسا اکاؤنٹ نمبر دے کسو غواڑی چے دے مور تخپل مور وے کسو غواڑی چے دے پلار دا یو خپل مشر وے کسو غواڑی چے دے ماشوم جوان بچکی اللہ بے بچکی خدا ساس بو ساسات ما د ژوند بچکی کیږي ځکه چې دیبا کله چرته او کله چرته د لالا خو 35 سال پولیس ډپارټمنټ کې تیر کړی دي خو هغه سله ورته ملو نه شو نن سبا چې خدمتو کې نو تا ته خدمت فایده نه درګ یار ګرانو ګتون ګو دغه مور سترګو کې خو پاکه کوي دغه بچی ژوند بچ کوي ژوند دې پکار دی کنه وو ژوند می پکار دی د مور په مخ ته خندا پکار ده وو ځز ما مور ته وخنده وخنده نه راته خندې زه څه ځان لګ ورته وخنده کنه بچی یو خنده راته ته ما ته یې سم خندا نه راځي سیدای دا ته راځي سم نه بالکل ختمه ده ورجوخ شمور ده وی الله برا ته ژوند راکړي له پوره ځان ځان دې راجوخ کا ځان دې راجوخ الله به بشي ګره مو دا راځي دې لیکن دوی نه به غیرت دې نه ولا کنه سنا جوړې دې بیا ما ته تسلی راکړي الله به بشي ګره مور ما جاړه کا الله به بشي الله به ول زندگی ورک ان شاء الله تکړه روریان شته پښتانه شته تکړه خلک شته ها سیدا مورجان الله دې عزت وکړه الله دې زر تر زر زما ده زه علاج وکاسته کسو غواړي چې د دې بچي ژوندۍ بچ کول غواړي کسو غواړي دې بچي سره درېدل غواړي نو یاره دا مورجان یار دې مور د غسترګو کې دا اوخ کپاګه کوي او کوېټا نه راغلي دي کوېټا ډېر تکړه خلک دي ډېر پښتانه خلک دي کوېټا والا ته ریکوست کوم چې دې سره درې مورجان بس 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 ښه الله بخیر الله الله بخير کی ها سیدا کنا ګرانو کتون کو دا کانټیکټ نمبر په دا نمبر تاسو راپته او ساتي او دا سويچ ون بچ کی یو مور د دنیا کې یو مور د دنیا کې چیزل گے پیرا ټولی گی ول دل کبھی دیا دا بنیادم پکی یری